بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین کابل کې وینا سي توایي چې د سرپرست حکومت د ایجاد لپاره لویه قرباني افغان ولس پرې کړې. شیر محمد عباس ستانکزی زیاتوي اوس د دې وخت رارسېدلی چې له نارینهو سره جوخت افغان ښځو ته هم په سیاسي، اقتصادي او نورو برخو کې د ونډې لرلو حق ورکړل شي. هر فرد از ملت عام از مرد و زن حق داره که در طوری که در دفاع از کشور سهم گرفتن و قربانی دادن، اینا امروز حق دارن که در سیاست از کشور، در اقتصاد کشور، در دفاع کشور و در تعلیم و تربیه از کشور سهم فعال بگیره. ستانکزی دغه راز یو وار بیا د نجونو پر زده کړو د ټینګار تر څنګ وویل چې زده کړې د ټولو حق دی او هیڅوک له دې بشري حق څخه سترګې نشي پټولی. نوموړی زیاتوي اوس وخت د سیالۍ ډګر تعلیمي سکتور ته وده ورکول دي او باید دا برخه وپالل شي. هغه مشکلاتونه چې په دې مخکې دي، زه نه غواړم په هغې باندې په جویاتو خبرې وکړم، خو دا موږ همیشه ویلي دي او اسلامي عمارت هم دا وایي چې تعلیم هغه که د نرو وي که د ښځو وي، دا د یو فرد او د هر چا طبیعي حق دی او شرعي حق دی. هیڅوک له دې انکار نسي کولی، او موږ په دې عقیده یو چې بې له تعلیمه، بې له علمنه هیڅ ملک ترقي نسي کولی. همداناسته چې د افغانستان د راتلونکي اقتصادي پراختیا تر عنوان لاندې د ابن سینا د تحقیقاتو علمي مرکز لوري نیول شوې وه، موخه یې د افغانستان د اوسنیو فرصتونو څخه ګټه اخیستل او په هغه پروژو او پلانونو کار کول دي چې کولی شي افغانستان په خپل ځان بسیاینې ته نږدې کړي. دا منابع استعمال غواړي او مدیریت غواړي او په خپلو مټو یې غواړي. یو به دا تعهد کوو چې دا ملک په خپلو مټو آبادوو، که چا کومک کوه ښه که نه، دا تعهد باید ولرو چې موږ دا ملک آبادوو، که دا د نن افغانان دي که د باندې دي. د افغانستان اصولي حالاتو ته په کتو سره د افغانستان اسلامي عمارت د مالیې وزارت دا ډول کنفرانسونو جوړول خورا مهم، حساس او ګټور بولي، او دا ډول علمي او فکري غونډو پر جوړېدو او پیاوړتیا ټینګار کوي. د اقتصادي نظریاتو او حل لارو وړاندې کولو لپاره د علمي کنفرانسونو جوړول خورا مهم او ارزښتناک دي، او په مالي او اقتصادي ډګر کې د ننګونو په لرې کولو او د آزاد بازار د ودې، د کورنیو او بهرنیو پانګوالو د هڅولو، د خصوصي سکتور په برخو کې د پانګونې په رامنځته کولو کې مرسته کوي. دې درې ورځنۍ ناسته کې به د افغانستان د خصوصي سکتور او ګڼو حکومتي ادارو استازي د اقتصاد د برخې له هغه متخصصینو سره سلا مشورې او پلانونه شریک کړي چې اوسمهال په بهر کې په زده کړو یا دندو بوخت دي. د ګڼو دولتي ادارو مشران وړاندو متخصصینو ته ډاډ ورکړ چې د خپلو ادارو په مرسته به دوی سره هر ډول همکاري وکړي.